د لندن په سنډه کې یو صنعتي پارک کېدی شي چې په اوکرين باندې د روس د برید منظر په شان ښکاري، خو برتانوي پولیس وایي چې ګودام د تباه کولو وروسته د مارچ په میاشت کې دوه برتانوي سړي د روس له استخباراتو سره په همکارۍ په الزام نیولي دي. دا ګودام یوکرین ته د مرستې لیدونکې یو کمپنۍ ملکیت و. په قضیه کې هیڅ ارزی نه ده وړاندې شوې. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن په ټوله اروپا کې د روس لخوا تخریبي بریدونو کې د زیاتوالي خبرداری ورکړي. کرملین هم د مخکو هیوادونو او د نیټو غړو په ضد هایبرید حملې زیاتې کړي دي. سپلای ګودامونو ته وور اچوي او تباه کوي یې. په بالټکس کې د سمندري پولو او حدودو ته پام نه کوي. د سایبر حملې یې زیاتې رامنځته کړي او غلطو معلوماتو خورولو ته دوام ورکوي. جولیانا پرشووا په یوکرین کې لخپل کور نه وتښتېده او په 2023 کې برتانیه ته راغله. د سوځول شوي ګودام ځای ته په کتلو سره هغې وویل چې هغه د برتانیه په خاوره کې داسې پیښې په لیدو حیرانه شوه. او کله چې موږ نتیجه یې دا وینو چې په مکمله توګه سوځول کېږي، دا ډېره دردناکه ده. او زه فکر کوم چې د دې مخ نیولو لپاره په اروپا کې د روسیې استخبارات به په څه طریقه ډېر کنټرول کول پکار وي، ځکه چې دلته دوی دومره ژورې دغه شان پیښې په سپین او جرمنی کې راپورته شوې چې په دې ټولنیزو رسنیو فوټیج کې ښکاري، او په بیلا بیا په فرانس کې هم په داسې حال کې چې د لیتویا صدر او د هالینډ او لیتوینیا چارواکو خبرداری ورکړې چې نور بریدونو امکان هم شته. د نړیوالو چارو د انسټیټیوټ مارک هینا وایي دا ډول پیښې د یوکرین د ملاتړ د کمزوري کولو لپاره د روس له پټو هڅو سره سمون لري. نو که دوی دا فکر کوي چې دا اورونو اچولو دا عملونه او د تخریب دا کړنې به په یو ډول په دې هیوادونو کې د خلکو اراده کمزورې کړي، نو زما په اند د روس لپاره دا عملونه ترسره کول دا غوی لومړنیو هڅو کې ایوه ده. د جرمني سارنوالان په روس باندې د یوکرین پوځي ملاتړ کمزوري کولو د هڅې تورونه لګوي، لکه څنګه چې یوروپایي حکومتونه د ځوابونو په لټه کې دي. د بریدونو رپورټونه د یوکرین کډوال په قهر کړي چې په خپل فکر کې دوی یو خوندي ځای ته راغلي دي. په لندن کې د یوکرین په یو ټولنیز کلب کې یوکرایني کډواله لیودمیلا کازمورک وایي چې حملې په ډېر ناڅاپي ځایونو کې کیږي. هغه وایي چې په برتانیه کې یوکرایني ماشومان د کرملین د آنلاین پروپاګندې سره مخ دي. هغه د صدمې احساس کوي. زه اوس د روسي ژبې نه کرکه کوم. کله چې زه روسي ژبه واورم، نو زه د خپل ځان د ننه موجود انسان نه وېرېږم. روس د تخریبکارۍ تورونه د مغرب لخوا یو بل بې بنسټه تور بولي. هغه یوکرانیان چې فکر یې کوو چې دوی د خپل خوندیتوب لپاره برتانیا او د اروپا نورو ځایونو ته تښتي، د داسې ډېرو ناڅرګندو پیښو له امله په رښتیا په لویه صدمه کې دي. د هنري ویلکنز لپاره نګین شاه، وایس آف امریکا، ډیوه ټی وی، واشنگتن.